لیکن آج مسلمان غیروں کے طریقوں پہ زندگی گزار رہا ہے. اللہ کسی کوئی آدمی گیا ہے مولوی صاحب کے پاس؟ مولوی صاحب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیٹی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ جو جنت کی عورتوں کا سردار ہوگا کس طرح شادی کیا ذرا مجھے بتاؤ کہ میں بھی اپنا بیٹی کا شادی اس طرح کروں. کوئی گیا ہے مولوی صاحب کے پاس؟ اپنا ڈول دمکا ٹکا پکا وہی کر رہے ہیں نا غیروں کا. تو میرے بھائی ہم تو مسلمان ہیں. اسی وزار شما د دې تبلیغ د دعوت نه دا ویډیو را لپاره مخراله نو مې راشه یو ویډیو په جوړه کا ډیره مزه وکړه. دا دعوت تبلیغ چې کومه لار ده کنه نو دوی چې اکثر د تبلیغ کې ګرځي نو په دې سرو غرمو په کې رواني یا په یخ یخ نه را رواني کنه او بیا راشه مونږ ته ورور دزی ورور نو ګوره د ډیرو خلکو په کې ډنی خلقا شړ کې دارا ولی وی دا خو مسیوزګار شوې د شډیر اکثر ما ولی دل چې دا کاتې پکې شروع دي خو ګوره دا خلک چې روزي او د تبلیغ په لار کې او را رواني نو دا وسره غمې چې په دې خلکو باندې خپل غاړه خلاص کو دوی له سمونګه پیسې خو نو ورکو چې په دې نور کې روزي او ګرځي په دې تبلیغ کې. شاه سوار چې کوم تاسو په پیژندا غانو والا دا غما یو انټرویو لیدلې و هغه ویلي وي زه ما له به وي د شپې خوب نه راته وي زه چې به د شپې سم لاسم وي یارېدم به وي او به یارېدم وي ما به وي چې دغه د اسرائیل علیه السلام راغی او ما نه یې رخ یووړه وي راپا بسېدم وي مور سه به سم لاسم وي کله به مې مور راپاسوله چې ایخه شه زه یارېږمه وي مور به راته وي چې زویه د څه نه یارېږې ستا خو دا وخت د یارې م نه دی او ته یارېږې وي ډېر زیات وي په هغه خپل هغه دنیا کې وي زه ډېر زیات پریشان وم په هغه جنجټ کې او دا خبر هم د پدغه زندګی کې اکثر لړم تنگ شي. بس ویوزه کې ډاکټر للاړما نو وی ډاکټر راته وی چې ستا معده کې فرق دی ته د دې وجه نه یاریږي وی هغه ډاکټر سره یو تبلیغی ناستو وی هغه لاس را کې راته وی چې حضرت څنګه خې جوړي ما ورته وی چې خې برابرې ما ته وی چې ته خو ډېر ښکلی ځوان یې او ښه مزیدار مې خو ته داسې کار وکړه چې یو سی روزه ولګوه که هغې کې دې ړو لګېده وي تاله به د سکون خوب هم درځي او ته به ټیکم یې وی چې کله ما ړومبی سی روزه ولګوله نو وی ما اقه شپه ویښه د سکون خوب کړی دی وی زو دومه وی ساری راپاسولم یو تبلیغي راغی وی خپې لې راله شي خپې راله وخوځوله وی راپیسولې مې راته وی چې پاسه مونځ وکړه وی ما چې الله دا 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 ما چې دا کومه زندګي تېره کړې وه دا خو هسې په زول وه ما خو نن د سکون خوب وکړه هغه د سکون خوب خو راله نن راغی نو ګوره دا تبلیغ چې کومه دی کنه دا ډیره د سکون لار ده د سکون خوب به پکې کې داسې خوب به پکې کې لکه یو ماشوم چې څنګه وشي او هغه غډتې وای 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 سم ستړي شي په غډتو باندې او بیا مور اوتړي په سیزنې په رړونو کې د دې زندګې د قصې مثال دی چې سم به دمه شي پکې تبلیغ کې چې لاړ شي دا به اوس به تاسو وایي چې کیسري ته پکې ولې نه ځي نو کیسري یو ځل تلی و سیروزې لګولې ده او بیا دې په الله پاک رحم وکړي د الله خوښه ده د الله اختیار دی چې کله الله وغواړي انشاءالله بیا به هم زما نو خبره مې دا کوله د خبرې دا مقصد و چې دا ویډیو ما له په مخه راله او ډېره ښایسته راته ښکاره شوه ما یې راشه چې تاسو سم لږه شریکه کړم وروره نو مینه خوره کې محبت خور کې نفرت د یو بل نه مه کوې او دا یو څو ورځې دنیا ده بس دې تعلق یې ساه ده پته نه لګي چې دا به کله وځي که نه اوس هم وتې شي پنځه منټه بعد ګنټه بعد نو خبره مې دا کوله چې بس زندگی ډېره مختصر ده لږه زندگی ده خوشحالۍ سره تېره کې د یو بل نه نفرت مه کوئ که چاته بغز کینه ډکې وي نو دا مکمل وکاږې اړونه یو بل ته صفا کې محبت یو بل سره جوړ کې ویډیو د ثواب په نیت شیر کې او دعوتې تبلیغ زنده آباد خوشحاله او آباد راته اوسئ پاک پروردګار دی تاسو له ډېره زندگی درکې خوشحاله اوسئ.